بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دے الف لام میم صاد الف لام میم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين دا يو كتاب دي چتا تا نازل کر شوه دي نو اي نبي صلى الله عليه وسلم ستا پزل کی دي د دین سو تنگي نوي د دین نازل ولو غرض دا دي چت د دې پزريا منكرين ويروي أو مؤمنان تا يو نصيحت وي اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون اي خلقو ستاسو د رب د طرفنا چې ستاسو ته نازل کړی شوی دی په هغه پسې روان شي او د خپل ربنا علاوه د نور سرپرستانو پیروي مکوي خو تاسو نصیحت ډیر کم منئ وکم من قريه اهلكناها فجاءها باسنا بياتا او هم قائلون دیر کلی دی چی داغے او سی دن کی مونگ حلاک کرل پاغوی باندی زمونگ عذاب یا خو ناسا پا دش پی پا وقت کی راغے او یا پری پرانا ورز پا داسی وقت راغے کل چی حغوی دا غرمی پا خوب ادھوو فما كان دعواهم اذ جاءهم بأسنا الا ان قالوا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين او هر کله چې زمونږ عذاب پاغوی راغې نو هغوی بغیر د دینا بل څه نه ویل چې واقع مونږ ظالمان وو فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ نمونگا با خامخا دهاغ خلقو نتپوس کوو چاہتا چه مونگا پیغامبران لے گلی دی او دا پیغامبرانو نبا هم تپوس کوو چه هغوی دا پیغام رسولو کار دا کم زی پوری اکڑو او دا خپل کار ورتا سی جواب میلاو شو فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ بیا باور تمون پخپل ټول تیر شوی حالات د پورا علم سره پیش کړو اخر مونگا خود چرت غائب نوو وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ او وزن با پا دا غورس این حق وی چی دا چا تلی درنی وی هغوی با خلاصی مندن کی وی وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ او چی دچا تلی سپکی وی نهم هغوی با زانونا پا نقصان کی اچون کی خلق وی زکی چی هغوی با زمون دا آیاتون سرا د ظلم سلوک کولو ولقد مكناكم في الارض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون مونږ تاسو د اختیارات سره پزمکه کې آباد کړي او ستاسو د پاره مو په هغه کې د ژوند سامان پیدا کړو
تاسو ډېر کم شکر گزار یې. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. مونگا ستاسو پیدائش شروع کرو بیا مو ستاسو شکل جوړ کرو بیا مو فرښتو ته وویل چې آدم ته سجده وکړی. په دې حکم سره هغوی ټولو سجده وکړه خو ابلیس د سجده کوونکو سره شامل نشو. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. الله تي ترپو سکرو چه تو سسس دا سجده کولونا منع کرے هر کل چه ما تا تا حکم کرے وو هغو اویل زداغونا بہتریم تازه د ورنه پیدا کړیم او د دې د خاورینا. قال فهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين. الله فرمایل خدا ته د دې زینخ کته کوشا تا ته حق نه دی حاصل چې دلته د لوی غرور وکړي. اوزا په حقیقت کې ته د هغه خلکو نه یې چاغوی پخپلا خپل ذلت غواړي. قال انظرني الى يوم يبعثون. هغه وویل مال د هغه ورځې پورې مهلت راکړه په کومه ورځ چې به دا خلک ټول دوباره راپاسول کیږي. قال انك من المنظرين. الله فرمایل تا ته مهلت دی. قال فبما اغويتني لاقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لاتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اكثرهم شاكرين. هغه ویل خدنو لکه څنګه چې تا زپ گمراهی کې اخته کړیم زب هم اوس تا په نیغلار کې د خلکو ته کینم د مخی او د رستو د خی او د گس هر طرف نه با دوی راګیروم او تبا د دوی نه اکثر خلک شکر گزار بیا نمومې. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم اجمعين. الله فرمایل اوزد دې زینا ذلیلا او رټل شوی یقین ساتا چې په دوی کې چاستا پیروي وکړه ستا سره به داغوی ټول نه دوزخ ډک کړم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. أو أي آدم تو أو استخزا دوانا پدي جنت کی وسائي هر ځای کې چې سسی ستاسو زړه غواړي هغه خورئ خو د دې ونې خواله مه ورځئ ګنې نو په ظالمانو کې بشمار شئ. فوسوس لهما الشیطان لیبدی لهما ما وری عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. بیا شیطان هغوی دوانو تا وسوسه وکړه چې دا غوی د شرم زیونه کم چې د یو بل نه پټ کړی شوی وو چې هغه هغوی تخکاره کړی
هغه هوی ته وویل ستاسو رب چې تاسو د کمی ونی نه منع کړی یی د دې وجه د دې نه سوا بل هیڅ نه ده چې ستاسو نه چرته فرښتې جوړې نه شي یا درته همیشه ژوند نصیب نه شي. وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین او هغوی ته قسم وخوړو چې زه ستاسو رښتینی خیر خوایم. فدلاهما بغرور فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما أنهكما عن تلكما الشجرة وأقول لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. هغدوانای رو رو پدو کسرا پخپل لارا راواڑول اخیر دا چی کلا هغوی داغه ونی مزه اوسکلا نو دوانو تا دیو بل د شرم زیونه ښکارا شو او خپل بدنونه د جنت په پانو پټول شروع کړل. بیا ورتا خپل رب आवाज وکړو ولی ما تاسو د دې ونی نه نوی منع کړی او دامی درتا نو ویلی چې شیطان ستاسو ښکارا دشمن دی. قال ربنا ظلمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دوانو اوائل اے ربا مونگا پخپل زان ظلم اکڑو اس کو تا مونگا ماف نکڑو او پا مونگ دی رحم اونکڑو نو یقینن چه مونگا با تباہ شو. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. الله فرمائل کس شئی تاسو دیو بل دشمنان یای او ستاسو دا پارا دیو خاص مدی پوری پزمک کی دا قرار زی او دا جون سامان دی. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. اوی فرمایل هم پدی کی با جون تیروی او هم پدی کی بمرای او هم ددی زینبا تاسو راستلی کی گئی. یا بنی آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. إيد آدم أولادا مونگ تاسو تا جامع نازلی کری دی چی ستاسو دا بدن دا شرم زیونا پت کری او ستاسو دا بدن دا حفاظت او دا خایس ذریعه هم وی او بهترین جامع دا تقوی جامع دا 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 اللہ دا نخونا یو نخ دا خاییگی چی خلق دا دین سبق واخلی. یا بنی آدم لا یفتنن إنكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. اے دا آدم اولادا حسن چی شیطان مو بیا حغسی پا فتنه کی واچوی لکه سنگ چی حغو ستاسو مور او پلار دا جنت نا رایستلی وو او داغوی جامعی داغوی نا دا دی غرز دا پارا استلیوی چی داغوی دا شرم زیونا یو بلتخ کارشی
هغه او داغه ملګری تاسو ته د داس زینه ګوري چې د هغه زینه تاسو هغوی نشئ لیدلی. دا شیطانان مونږ د هغه خلکو سرپرستان جوړ کړی دي څوک چې ایمان نه راوړي. وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ أتقولون على الله ما لا تعلمون. دا خلق چی کلا دا شرم سکار کوی نوائی چی مونگا خپل پلار نکو پا دی طریقه باندی منتلی دی او اللہ راتا دا دا سکار کولو حکم کلی دی. دوی تا وایا چی اللہ دا بے حیائی حکم حس کلا نکوی. آیا تاسو دا اللہ پا نم پوری حاغ خبری تڑی چی دا غی پاکلا تاسو ته علم نشته چې هغه د الله د طرف نه دی؟ قل امر ربي بالقسط واقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بداكم تعودون. اي نبي صلى الله عليه وسلم دوی ته وایا زما رب خو د راستای او د انصاف حکم کړی دی او داغه حکم خو دا دی چې په هر عبادت کې خپل مخ ټیک ساتای او خاص هم هغه ته आवाज کوي په دا حال کې چې خپل دین مو داغه لپاره خالص کړی وي. لکه څنګه چې هغه تاسو اوس پیدا کړی یې هم دغه سی بتاسو بیا را پیدا کړی شي. فريقا هدا وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. يوه دلی تخوهغو سی دلار خو دلی دا خو پا بل دل باندی گمراهی صحیح ثابت شوی دا زکا چاغوی دا اللہ پزے شیطانان زان لسر پرستان جول کری دی او دای خیال دے چمونگا پنے غلار باندیو. یا بنی آدم خذو زینتکم عند کل مسجد وکلو واشربو ولا تسرفو انه لا يحب المسرفين. اے دا آدم اولادا دا هر عبادت پا موقع خپل خائص کوئے او خورے سکے او دا حد نا ما اوڑے اللہ دا حد نا اوڑے دن کی نخو خوی. قل من حرم زینة اللہ التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. اي نبي صلى الله عليه وسلم دوی ته وایا چا د الله هغه خایس حرام کړو چې هغه الله د خپل بندگانو لپاره رايستلې وو او چا د الله د رزق نه پاک سيزونه من کړل ورته وایا چې دا ټول سيزونه د دنیا په ژوند کې هم د مؤمنانو د پاره دي او د قیامت په ورځ خو به خالص هم داغوی د پاره وي. دا رنګي مونږه خپلې خبرې صفا صفا بیانوو د هغه خلکو د پاره چې هغه علم لري. قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والاثم والبغي بغير الحق وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا او آیا چی زما رب
کم سیزونا حرام کړی دی هغه خو دا دی د بے شرمی کار کخ کاروی او کپٹ او گناہ او د حق خلاف زیاته او دا چی تاسو د الله سره دا سی سوک شریک کړی چې داغه د پاره هغه هیڅ سند نه دی نازل کړي او دا چی د الله پنوم دا سی خبره وایي چې داغه پاکلا تاسو ته علم نه وی چې هغه الله ویلی دا ولکل امه اجل فاذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون د هر قوم د مهلت یو مده مقرره ده نو هر کله چې د یو قوم مده پوره شي نو بیا یو ساعت هم مخکې رستو کیږي نه یا بني ادم اما ياتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون او الله دا پیدائش پا شروع کی دا خبر صفا ویلیوا چی اے دا آدم اولادا یاد ساتای چری تاسو ته هم ستاسو نه داسی رسولان راشی چی تاسو ته زما آیاتون اوروی نو چاچی د نافرمانی نزان بچ کړو او د خپل عمل اصلاحی وکړه نو داغه د پاره د هیڅ یری او د هیڅ غم موقع نشته والذین کذبوا بآیاتنا واستكبروا عنها اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون او چاچی زمونگا آیاتونا دروغ اگنل او داغه پا مقابله کی سرکشی اکڑا نو هغوی با دوزخیان وی او حل تبا همیشه اوسیگی فمن اظلم من من افترا علی اللہ کذبا او کذب بآیاته اولئیک ینالهم نصیبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على اخیر دا هغه سړی نه با زیاد ظالم بل څوک وی چې بالکل دروغ خبری په الله پورې اتړي یا د الله رښتینی آیاتونه دروغ وګڼي داسې خلکو ته به د خپل تقدیر د لیک مطابق خپل حصه برابر رسی دا هغه وخت پورې چې کله زموږ رالیږلی شوي فرښتې د هغوی د روحونو اغیستلو دپاره راشي په دغه وخت کې به فرښتې د هغوی نه تپوس وکړي چې اوښیې اوس کم ځای دي ستاسو معبودان چې تاسو به د الله په ځای هغوی ته آواز کولو هغوی به ووایي چې ټول زموږ نه ورک شو او هغوی به په خپله د خپل ځان خلاف ګواهي وکړي چې واقعي موږ د حق نه منکر وو قال ادخلوا فی امم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون الله به فرمایي زئ
تاسو هم هاغه دوزخ ته لاړ شئ چې هغې ته ستاسو نمخ کې د پیریانو او د انسانانو تیرې شوي ډلې تلې دي. هر ډله چې کله دوزخ ته ننوځي نو د ځان نه به په مخکینی ډلې باندې لعنت وایي تر دې پورې چې کله ټول هلته ورجمع شي نو هر رستنۍ ډله به د مخکینی ډلې په حق کې وایي چې اے ربا دا هغه خلک وو چې مونږ یې ګمراه کړو نو دوی له د وور دوچند عذاب ورکړه. په جواب کې به ورته الله فرمایي د هرې ډلې دپاره دوچند عذاب دی تاسو پوهیږئ نه. وقالت اولاهم لاخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. او مخکنی دلبا رستنی دل توای چې کومګه د الزام قابل وو نو تاسو ته په مونږ باندې څه فضیلت حاصل وو اوس د خپل عمل په نتیجه کې د عذاب مزه اوسکئ. ان الذين كذبوا باياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. يقين لري كم خلق چې زمونږ آیاتونه دروغ ګڼل دي او داغه په مقابله کې سرکشي کړی دا نو داغوی د پاره به د اسمان دروازې هرگز بیرته نکړي شي. داغوی جنت تتل دومره ناممکن دي لکه څومره چې د ستنی په سوري کې د اوخ تیرې دل ناممکن دي. مجرمانو ته زمونږ د طرف نه هم داسې بدله میلاویږي. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. داغوی د پاره خوبا د دوزخ خوړیدل فرش او د دوزخ صادر وی دا د هغه بدلا چې مونږ یې ظالمانو لور کوو. والذین آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا الا وسعها لا نكلف نفسا الا وسعها اولئك اصحاب الجنه اولئك اصحاب الجنه هم فيها خالدون. او د دې برخلاف چې چا زمونږ آیاتونه منل دي او ښه کارونه کړی دي او په دې باره کې مونږه هر یو داغه دا خپل طاقت زموار ګرځو هغوی جنتیان دي هلته به هغوی همیشه اوسي. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. داغوی پزلون کی چی دیو بالخلاف سکینا او خڑوالی وی هغه به مونږ لری کړو. داغوی لاندی با نهرونه بهیگی او هغوی بوای چی سنا خاص هم الله لردا چی مونږ ته دا لار اخودلا مونږ خپل لار نشو موندلې که الله مونږ ته لار نه خودلې. زمونږ د رب رسولانو واقعي مونږ ته حق را وړې وو. په دغه وخت کې به یو आवाज وشي چې دا جنت چې تاسو یې وارثان جوړ شوی یې تاسو ته د هغه عملونو په بدله کې میلاو شوی دی کم چې تاسو کول. ونادى اصحاب الجنة اصحاب
النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون بيابد جنت خلق دوزخ والو ته आवाज وکړي مونږه هغه ټولي واده ټیک بیا موندلې کمی چې زمونږ رب زمونږ سره کړی وي آیا تاسو هم هغه واده ټیک موندلې کمی چې تاسو رب تاسو سره کړی وي هغه به جواب ورکړي آو بیا به یو आवाज کونکې د دوی په مینس کې आवाज وکړي چې د الله لعنت دی وي په هغه ظالمانو باندې چې د الله د لارې نه خلق منه کول او داغه کګولي غفتل او د اخرت نه منکر وو وبينهما حجاب وعلى الاعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا اصحاب الجنه ان سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون د دې دوانو ډلو په مینس کې با یو پردوی چې داغه په اوچت زینو یعنی آراب باندې با ځین نور خلق وی دوی با هر یو داغوی دا نخونه پیژنې او جنت والو ته با आवाज کوي چې سلامتیا دی وی په تاسو باندې دا خلق جنت ته داخل نشو لیکن داغه تمدار بوي وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ او هر کلچی داغو استرگی دا دوزخ والو تا اگرزی نو وای با چی اے ربا مونگا دا دے ظالمانو خلق سرا مشا ملوا ونادا اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون بیا بدا د اعراف خلق د دوزخ یو سو غټان خلق د هغوی د نخو نه وپیژني او ورته به آواز وکړي چې اومولیدل نن نه ستاسو ډلې پرې ستاسو په کار راغلی او نه هغه سازو سامان چې تاسو لوی ګڼلو او ولې دا جنتیان هغه خلق نه دي چې د دوی په حق لبا تاسو قسمونه خوړل چې دوی لبا الله د خپل رحمت نه هیڅ نه ورکوي نن صرف هغوی ته وویل شو چې داخل شه جنت ته ستاسو دپاره نه يرشته او نه غم ونادى اصحاب النار اصحاب الجنه ان افيضوا علينا من الماء او مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرا
وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. او د دوزخ خلق با د جنت خلق تا آوازونه کوي چې سلګي شان او بو پمون باندې راوا چوي یا چې کم رزق الله تاسو لا درکړې دې دا غینا سره غورځوي هغوی به ورله جواب ورکړي چې الله دا دوانه سيزونه په هغه حق منکر خلکو باندې حرام کړی دي چې هغوی د خپل دین نه لوبه ټوکه جوړه کړی وا او د دنیا ژوند په دوکه کې اچولی وو. الله فرمایي چې نن با مونږ هم دوی دغه شان هیر کو لکه څنګه چې دوی د دې ورځې ملاقات هیر کړی وو او زمون د آیاتونو نه انکار کړی وو. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. مونگا دی خلکو تا داسی کتاب را وڑے دے چی آغا مونگا دا علم پا بنیاد باندی خب تفصیل سر بیان کرے دے او دا مومنانو دا پارا لار خودن کے او رحمت دے. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. آیا دا خلق اوس د دینه سیوا د بلی خبری انتظار کوي چې هغه انجام اووینی د کم انجام چې دا کتاب خبر ورکوي؟ په کوم ورځ چې هغه انجام مخې ته راشي نو کوم خلکو چې دا د اول نه هیر کړی وو هغوی به ووایي چې واقعی زمونږ د رب رسولان د حق سره راغلی وو. نو آیا اوس به مونږ ته څوک سفارشیان میلاو شي چې زمونږ په حق کې سفارش وکړي؟ یا دې مونږه دوباره واپس اولیږلې شو د پاره د دې چې مخکې مو څه کول اوس د هغې په ځای په بله طریقه کار وکړو؟ دوی خپل ځان په نقصان کې واچوو او هغه ټول دروغ چې دوی د ځان نه جوړ کړي وو نن د دوی نه ورک شو. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. بحقیقت کی استاس رب هغه الله دی چې اسمانونه او ځمکه یې په شپږو ورځو کې پیدا کړل بیا د خپلې بادشاهۍ په تخت باندې کېناستو چې شپه په ورځ باندې خوروي او بیا په شپه پسې ورځ په منډه راځي چې هغه نور او سپوږمۍ او ستوري پیدا کړل ټول د هغو د فرمان تابع دي. خبردار شئ چې ټول پیدا وخت هم د هغه دی او حکم هم فقط د هغه چلیږي دیر برکت والا دے اللہ د ټولو جهانونو مالک او پروردگار دے. ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انه لا يحب المعتدین. خپل رب ته आवाज کوي ډیر پاجزای سره او پټ پټ یقینا چاغا د حد نه اوریدونکو خلق نفخوي. ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها وادعوه خوفا وطمعا ان رحمه الله قريب
من المحسنين پزمک کی فساد مرا پور تکوی هر کلچی د دې اصلاح شوی دا او خاص هم الله ته आवाज کوی د یری او د تمی سرا دا یقینی دا چې د الله رحمت نیکانو خلقو ته نزدې دی وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون او هغه خاص هم الله دې چې هواګانی د خپل رحمت مخکی مخکی د خوش خبری سره را لېږي بیا چې کله دغه هواګانی دوبونه ډکی وریزي او چې تکلی نو هغه یوې مریض مکیتا بوزي او هلتا باران اوروي او د دغه مریض مکینا قسمه قسم میوه راو باسي ګورای دغشان مونګه مړی د مرګ د حالت نه راو باسو خای چې تاسو د دینه سبق واخلئ والبلد الطيب يخرج نباته باذن ربه والذي خبث لا يخرج الا نكدا كذلك نصرف الايات لقوم يشكرون کم از مکه چی خوی هغه د خپل رب په حکم سره خشن کې زرغونه وی او کم از مکه چی خراب وی هغه د ناقص پیداوار نه علاوه بل هیڅ نه زرغونه وی د غشان مونږه نخی بار بار پیش کوو د هغه خلکو د پاره چې هغه شکر استون کې دي لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم مونگا نو علیہ السلام دا خپل قوم ته ولېګو هغه وویل اے زما قوما دا الله بندگی کوئ داغنه بغیر ستاسو بل خدای نشته زستاسو په حق کې د یوې هیبتناکې ورځې د عذاب نه یریږم قال الملأ من قومه انا لنراك فی ضلال مبین داغه د قوم سردارانو جواب ورکړو مونږ ته خدا سخکاری چې ته په ښکاره گمراهۍ کې مبتلا یې قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين نوح عليه السلام ویل اے دا قوم رونو زو په هیڅ گمراهۍ کې اخته نه یم بلکې زه د رب العالمین رسول یم أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون تاسو تا د خپل رب پیغامونه در رسوم ستاسو خیګړه لټوم او ما تا د الله د طرف نه هغه څه معلوم دي چې هغه تاسو ته معلوم نه دي او عجبتم ان جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون آیا تاسو په دې خبره حیرانې گئی چې تاسو ته هم ستاسو د خپل قوم د یو سړي په ذریعه ستاسو د رب د طرف نه یاد دهانی راغله چې تاسو خبردار کړي او تاسو د غلط رفتار نه بچ شئ او په تاسو باندې رحم وکړي شي فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين
خو هغوی هغه دروغ وګڼو. اخیر دا چې مونږه هغه او د هغه ملګري په یوه کشتۍ کې بچ کړل او هغه خلق مو غرق کړل چا چې زمونږ آیاتونه دروغ ګڼلي وو. یقینا چې هغوی ړانده خلق وو. وَإِلَى عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ او آدیانو تا مونږ د هغوی رور هود علیہ السلام اولیگو هغو اویل اے زما د قوم رونو د الله بندگی کوای داغن بغیر بل خدای ستاسو نشته نو آیا تاسو باید د غلطی لاری نه پرهیز نه کوئ؟ قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. داغه د قوم هغه سردارانو چې د دې خبره به نه منله هغه ته په جواب کې وویل مونږ وینو چې ته په بیوقفتیا کې مبتلا یې او زمونږه دا ګمان دی چې ته دروغجن یې. قال یا قوم لیس بی سفاهة ولکنی رسول من رب العالمین. هغه وویل ای زما د قوم رونو زه په بیوقفتیا کې مبتلا نه یم بلکه زد رب العالمين رسوليم. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. تاسو تا دخبل رب پیغامون در رسوم أو زست تاسو اعتباري خير خوايم. أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل من لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. آيات ستا بدي خبرت عجب راغي چې تاسو ته هم ستاسو د خپل قوم د یو سړي په ذریعه د خپل رب د طرف نه یاد دهانی راغله د پاره د دې چې هغه تاسو خبردار کړي. دا مه هیروئ چې ستاسو رب د نوح علیه السلام د قوم نه وروستو تاسو د هغوی په ځای کینولئ او تاسو یې ښه طاقت ورکړئ. پس د الله د قدرت نښې یاد لرئ. امید دی چې تاسو به خلاصی بیا مومئ. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. هغوی جواب ورکړو خا تمونږ ته د دې لپاره راغلی چې مونږه یوازې د الله عبادت وکړو او زمونږ پلار نیکونه چې عبادت کولو هغه معبودان پرېږدو. خدنو راوله هغه عذاب چې تو پرې مونږ یروې که چېرې ته رښتینی یې. قال قد وقع علیکم من ربکم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. هغو اویل ستاسو در رب لعنت پتاسو اوشو او ده غضب در باندی راغه. آیا تاسو زما سره په هغه نومونو باندې جنگ کوئ چې تاسو او ستاسو پلار نیکونو کې خفدلی دي او چې د هغې د پاره الله هیڅ سند نه دی نازل کړی. خدنو تاسو هم انتظار کوئ او زه هم ستاسو سره انتظار کوم.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. اخر دا چی مونگا پخپل مهربانی سره هود علیہ السلام او دهغه ملګری بچ کړل او دهغه خلکو جرړی مو پرې کړې چا چې زمونگا آیاتونه دروغ ګڼلی وو او ایمان راوړونکي نه وو. وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ هَٰذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آيَةٌ فَذَرُوهَا تَأْكُلْ فِي أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. أو سمودیانو تمونگا داغوی رور سوحلے اولے گو حقو اویل اے زما دا قوم رنو دا اللہ بندگی کوئے داغن بغیر بل خدا استاسو نشتے ستاسو تا ستاسو د رب کار دلیل راغله دی دا د الله اوخه ستاسو د پاره یو نه خدا تا پریک دی چې د الله پسمکه کی سریږي دې ته په خراب اراده سره لاس مول وړي گنینو یو دردناک عذاب بدر باندې راشي. واذکروا اذ جعلکم خلفاء من بعد عاد وبوأکم فی الارض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. یاد کرے هاغا وقت کلچی اللہ دا آت قوم نرستو تاسو داغوی پزے کینا ولی او تاسو تای پزمک کی دا مرتبہ درکڑا چنن تاسو داغی زمکی پا حوارو میدانون کی اچت اچت محلون جوڑا وی او داغی قرونا دا کورونو پا شکل کی راکنے نو داغو دا قدرت دا نخونا مبی پروا کی گئی او پزمک کی فساد مپور تکوی. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. داغه د قوم هغه سردارانو چې ځانونه لوی ګڼلی وو هغه کمزور خلکو ته چې ایمان راوړی وو اویل آیا تاسو ته واقعی دا معلومه ده چې صالح علیه السلام د خپل رب پیغمبر دی؟ هغوی جواب ورکړو بېشکا چې د کوم پیغام سره هغه رالیږلی شوی دی هغه مونږ منو. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. دغد لوئي دعوة كونكو خلقو اويل كم سش تاسو منلے دے مونگا داغين انكاريان يو. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. بیا هغوی هاغه اوخه مړه کړه او خپه سرکشی سره یې د خپل رب د حکم خلاف ورزی وکړه او صالح علیه السلام ته وویل چې راوله هغه عذاب چې تتری مونږه یې روي
کتو واقعی دا پیغامبرانو نئے. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. اخر دا چی هغوی یو یرون کی آفت را گیر کرل او هغوی پخپلو کورونو کی پر مخی پاتشو. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. او سؤالي علیہ السلام داوی دکلین اوتلو او دای ویل چی اے زما قوما ما د خپل رب پیغام تاسو ته در اورسو او ما تاسو ډیر خیر ولټو خو زه سوکرم چې تاسو خپل خیر لټون کی نخو خوای. ولوطا اذ قال لقومه اتاتون الفاحشه ما سبقكم بها من احد من العالمين. او لوط علیہ السلام مونگا دا پیغمبر په حیثیت الیگو نیاد کړی کله چې هغه خپل قوم ته وویل آیا تاسو داسې بے حیا شوی چې د بے حیا او د شرم هغه کار کوئ چې ستاسو مخکې په دنیا کې چا نه دی کړی. انکم لتاتون الرجال شهوتا من دون النساء بل انتم قوم مسرفون. تاسو خزی پریدای او د نارینو سره خپل خواهش پوره کوي حقیقت داده چې تاسو بالکل د حد نه اوریدونکي خلک یې. وما كان جواب قومه الا ان قالوا اخرجوهم من قريتكم انهم اناس يتطهرون. خدا غد قوم جواب بغیر د دینا بل سنو چې اوبا سیدا خلق د خپل کلونا دوی ډیر پاکان جوړیږي. فانجیناه واهله الا امراته كانت من الغابرين وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبه المجرمين. اخر دا چې مونږ لوط علیہ السلام او داغ کور والا بغیر داغ د خزینه چې پرستو پاتې کیدونکو کیوا بچکل او پاغ قوم باندیمو باران ورو بیا وګورا چې داغ مجرمانو سو انجام شو. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. أو مدين والوتا منگا دهغوی رور شوئے بولے گو هغو اویل اے زما قوما دا اللہ بندگی کوئے داغن بغیر بل خدا ستاسو نشتا تاسو تاس تاسو دا رب دا طرفنا صفا لار خودن شویدا نو پیمانا او تول پورا پورا کوئے خلکلا داغوی پس زنو کی تاوان مور کوئے او پز مکہ کی فساد ما کوئے ہر کلچی دا دے اصلاح شویدا ہم پدی کی ستاسو خیر دے کو تاسو واقعی مومنان یئے. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم
وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين او د ژوند په هر لار کې د ډاکوانو په شان مکه نه چې خلک یې رول او مؤمنان د الله د لارې نه منع کول شروع کړي او د نیغې لارې په کږولو پسې ولګی یاد کړئ هغه زمانہ کله چې تاسو لږ وئ بیا الله تاسو ډېر کړی او سترګې وغړوئ او وګورئ چې په دنیا کې د فساد کوونکو خلکو څه انجام شوی دی وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين کچری پتا سو کی یو ڈلا پاغ تعلیم باندی چی پاغ سرا زرا لے گلے شویم ایمان راوڑی او بل ڈلا ایمان را نوڑی نو تر حغے پوری صبر کوئے چی اللہ زمونگ پا مینس کی فیصلہ اکڑی او حغا دا ٹول نخا فیصلہ کون کے دے قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين داغه دا قوم سردارانو چې د خپل لوی په غرور کې مبتلا وو هغه ته وویل چې اے شعیبا مونږ به تا او هغه خلک چې ستا سره ایمان راوړی دی د خپل کلي نه وباسو او یا به تاسو زموږ ملت ته واپس راځئ شعیب جواب ورکړو آیا په زور به مونږ راولی اگر که مونږ راضی نه یو قد افترینا علی الله کذبا ان عدنا فی ملتکم بعد اذ نجانا الله منها وما يكون لنا ان نعود فيها الا ان يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين مونږ با پا اللہ باندی دروغ ویم کشو کو مونگا ستاسو ملت تا واپس راغلو هر کل چی مونگ اللہ دا دین اخلاسی را کرے دے زمونږ د پارا دے تا واپس کے دل خو اس آڈو ممکن ندی بغیر دا دینا چی زمونږ رب اللہ داسی اغواری زمونږ د رب علم په هر سیز باندې خور دی هم په هغه باندې مونږه اعتماد وکړو اے ربا زمونږ او زمونږ د قوم په منځ کې ټیک ټیک فیصله وکړه او ته ښه فیصله کوونکی یې وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا انكم اذا لخاسرون داغه د قوم سردارانو چې داغه د خبرو منلو نه انکار کړی وو په خپلو کې وویل که تاسو په شعیب پسې لاړئ نو برباد بشئ فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين خو اوشو داسی چی یو یرون کی افت هغوی را گیر کرل او هغوی پخپل کورونو کی پڑمخ پاتی شو الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين کم خلکو چې شعیب علیہ السلام دروغ جنو گنو هغوی داسې ورک شو لکه چې هغوی په هغه کورونو کې هډو اوسېدلی نه وو چا چې شعیب علیہ السلام دروغ جنو گنو په آخر کې هم هغوی برباد شو فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم
الكافرين او شعيب عليه السلام داوي دکلونا اوتو او دای ورته اویل چې ای زما د قوم رونو ما د خپل رب پیغامونه تاسو ته در اوره سوال او تاسو د خیر خواهی حق می ادا کړو او زه په هغه قوم باندې څنګه افسوس وکړم چې هغه د حق قبلولو نه انکار کوي وما ارسلنا في قريه من نبي الا اخذنا اهلها بالباساء والضراء لعلهم يضرعون دا سه هچری نه د شوی چې مونږه یو کلی ته نبی لګلې وی او دا کلی په خلکو مو اول تنگسیا او سختی نوی راوستی د دې غرض د پاره چې شاید هغوی عاجزی اختیار کړی ثم بدلنا مكان السيئه الحسنه حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون بیا مونگ تا حقوی بدحالی پا خوشحالی بدل اکڑا تر دی پوری چه حقوی خط ترقی اکڑا او دا خبری شروع کړي چې زمون په مشرانو باندې هم خې او خرابې ورځې راغلي دي نو اخر دا چې مونږ هغوی ناڅاپه راونیول او هغوی د ځان خبر هم نشو ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون کچری د کلو خلکو ایمان را وړې وې او د تقوا په لار تللې وې نو موږ به په هغه باندې د اسمان او د ځمکنا د برکتونو دروازې پرانستې وې خو هغوی دروغ وګڼلو نو موږ هغوی د خپل بد عمل په حساب کې راونیول څه چې هغوی راغونډول افأمن اهل القرى ان یأتیهم بأسنا بیاتا وهم نائمون نو آیا اوسګنی د کلو د خلکو دا تسلی راغلی ده چې زمونږ عذاب با په دوی ناسا په د شپې ناراضي کله چې دوی اود پراته وي او امن اهل القرى ان ياتيهم باسنا ضحا وهم يلعبون یا گنی دا تسلی د دوی راغلی دا چې زمونږه عذاب با په دوی ناسا په د ورځې ناراضي کله چې دوی په لوبو کې مشغول وي أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون آیا دا خلق دا اللہ دا پت تدبیرنا بیغم دی حالانکہ دا اللہ دا پت تدبیرنا هاگا قوم بیغموی چهاگا تباکی دن کیوی أَوَلَمْ يَهْدِ لِلَّذِينَ يَرِثُونَ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِ أَهْلِهَا أَنْ لَوْ نَشَاءُ أَصَبْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ وَنَطْبَعُ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ كم خلق چی دا تیر شو خلقنا رستو د ځمکې وارثان کیږي نو آیا هغوی ته دې خبرې هیڅ سبق ورنکړو چې کچری مونږه وغواړو نو هغوی په دې خپلو ګناهونو باندې رانیولی شو خو هغوی د عبرتناکو خبرو نه بې پرواهي کوي او مونږه د هغوی په زړونو باندې مهر لګوو بیا هغوی هیڅ نه اوري تلک القرآن قص علیک من انبائها
وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا بِمَا كَذَّبُوا مِنْ قَبْلُ كَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِ الْكَافِرِينَ دا قومنا چی دا قصه مونگا تا تا اوروو ستا پولان دی دا مثال پتور موجود دی داغوی رسولانو هغوی ته صفا صفا نخی راوڑه لی خو هغوی چی یو زلی یو سیست دروغ ویلی و بیا داغی منون کی نو گوره دا غشان مونگا دا حق نا دا انکاریانو خلکو پزرونو باندی مهر لگو وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين مونگا پا هغوی کی پا اکثر خلکو کی دواده وفا اونلی دلا بلکه دامو الدل چی اکثر خلق فاسقان دی ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين بیاد دغ قومننا رستو چی بر ذکر کلی شوی دی مونگا موسیٰ علیہ السلام د خپلو نهو سره فرعون او داغو دا قوم سردارانو ته اولیگو خو هغوی هم زمونگا د نهو سره ظلم وکړو نو وګورا چې د دغه مفسدانو سه انجام شو وقال موسی یا فرعون انی رسول من رب العالمین حقیق علی الا اقول علی الله الا الحق قد جئتكم ببینة من ربكم فارسل معي بني اسرائيل موسی علیہ السلام اویل اے فرعون زدا کائنات د مالک د طرفنا را لېګلې شوی یم زما شان دادې چې د الله په نوم د حق نه بغیر بل هیڅ خبره اونوایم ما تاسو ته ستاسو د رب د طرفنا د ماموریت صفا دلیل راوړې دی نو تو بنی اسرائیل زما سره اولیگا قال ان كنت جئت بآیت فأت بها ان كنت من الصادقين فرعون ویل که تاسو نخراوڑی دی او پخپل دعوه کی رختنی یه نحاقا اخیا فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين موسی علیہ السلام خپل همسا وغورځولا او یو دم بیا هغه ژوندی اژدها وه هغه خپل لاس د خپل جیب نه راوویستو او هغه د ټولو کتونکو په مخ کې ځلیدو قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون چی دای اولی دل نو دا فرعون دا قوم سردارانو پخپلو کی اوائل یقیناً دا سڑے دیر ماهر جادوگر دے دی غواړی چې تاسو د خپل ځمکې نه وباسي نو اوس وایه چې څوک لو قالوا ارجه واخاه وارسل في المدائن حاشرين ياتوك بكل ساحر عليم بیا هغوی ټولو فرعون ته دا مشوره ورکړه چې دی او د ضرور په انتظار کې وساته او ټولو خارون ته نوکران اولیگا چې هر پوه جادوگر تا ترا ولی وجاء السحرة فرعون قالوا ان لنا لاجرا قال
قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين نجادو قران فرعون تراغلل هغوي اويل كمونغ غالب شو نمونغ تخبا ددي بدل ضرور ملاويگي كنا قال نعم وإنكم لمن المقربين فرعون ورتا بجواب كي اويل آو او تاسوبا دا دربار نزيكيان خلق يأي قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين بياه غوي موسى عليه السلام تقول تغرزوه كمونغا غرزوه قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم موسى عليه السلام جواب ورکلو تاسو غرزوي هغوی چې خپل جادو غرزو نو د خلکو پسترګو جادو کړو او په هغوی یره راوستلا او ډیر زبردست جادوی پیش کړو وا اوحینا الى موسی ان القی عصاک فاذا هی تلقف ما یافکون مونږه موسی علیہ السلام ته اشاره وکړه چې غرزو خپل همسا د غرزولو سره په هغه ساعت دا غوی د دروغ جادو تیرول شروع کړل فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون په دې طریقه چې کم حق وو هغه حق ثابت شو او چې څو هغه جوړ کړی وو هغه باطل پاتې شو فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فرعون او داغ ملګری په میدان کې لاندی یعنی مغلوب شو او د فتح حاصلولو په ځای الټا ذلیل شو والقي السحره ساجدين او د جادوګرانو حال دا شو لکه چې سسز د دننه هغه په سجده را پرستل قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون هاغوي اويل مونغا اومنو رب العالمين هاغ رب جي موسى عليه السلام او هارون عليه السلام مني قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون فرعون ويل آيا تاسو زمادة إجازتنا مخكي پدباندې ایمان راوړو یقینا دا یو پټ سازش وو چې تاسو په دې شاهي خار کې په دې غرض کړي وو چې د دې وطن خلک د اقتدار نه بے دخل کړي خدنو د دې نتیجه بدرتا او زر معلوم شي لا اقطعن ايديكم وارجلكم من خلاف ثم لاصلبنكم اجمعين زبستا سلاس او خپه د بدل بدل طرف نه پریکړم او داغین رستبا تاسو ټول پسولې وخېجوم قالوا وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين
هغوی ورله جواب ورکړو په هر حال کې مونږ خپل رب ته روان یو ته چې په کومه خبره زمونږ نه بدلا اخیستل غواړې هغه د دې نه بغیر بله هیڅ نه ده چې زمونږ د رب نخي کله زمونږ مخې ته راغلې نو مونږ په هغه ایمان راوړو اے ربا په مونږ صبر راوروا او مونږ د دنیا نه په داسې حال کې واخلا چې مونږ ستا فرما بردار یو وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون فرعون ته د خپل قوم سردارانو وویل آیا ته به موسی او د هغه قوم هم داسې پرېږدې چې په ملک فساد خور کړي او هغه ستا او ستا د معبودانو بندګي پرېږدي فرعون جواب ورکړو زه به د هغوی زامن وژنم او ښځې به یې ژوندی پرېږدم په هغوی باندې زموږ مضبوط اقتدار دی قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين موسى عليه السلام خپل قوم ته وویل د الله نه مدد غواړي او صبر کوي زمکه د الله دا په خپل بندگانو کې چې چاله ورکول غواړي هغه داغه وارث جوړوي او اخری کامیابی د هغه چا ده چې د الله نه په یره یره کار کوي قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم ان يهلك عدوكم ويستخلفكم في الارض فينظر كيف تعملون داغه د قوم خلکو اوویل ستاد راتلون مخک هم مونتا تکلیف را رسول کېدو او اوس ستاد راتلون رست هم مونتا تکلیف را رسول کېږي هغه جواب ورکړو نزدې د هغه وخت چې ستاسو رب ستاسو دشمن هلاک کړي او تاسو په ځمکه کې خلیفه ګان کړي او بیا ګورئ چې تاسو څنګه عملونه کوئ ولقد اخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون مونږ د فرعون خلق د ډیرو کلونو پوري د قحط او د پیداوار په کمی کې راونیول د پاره د دې چې هغوی لا هوش راشي او ځان سم کړي فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن اکثرهم لا يعلمون خدا غوی دا حال وو چې کله به خ زمانه راغله نو ویل به چې مونږ هم د دې مستحق یو او کله چې به خراب زمانه راغله نو موسی علیہ السلام او داغه ملګری به د ځان د پاره سپیره ګڼل او حال دا دی چې په حقیقت کې دا غوی سپیروالی خو د الله سره وو لیکن په هغوی کې اکثر خلک بے علم وو وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين هغوی موسی علیہ السلام ته وویل چې کتو په مونږ باندې د جادو چلولو د پاره هر څومره نخې راوړې خو مونږه ستا خبره منونکي نه یو فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين
اخر دا چې مونږ په هغه باندې طوفان ولېګو ملخان مو په ور پرې خودل ګونی مو پکې خوار کړل چیند خان مو پکې ډېر کړل او وین مو پی راو ورولې دا ټولی نخې مو جدا جدا او خودلې خو هغه په سرکشی کې لاړل او هغه غټ مجرمان خلق وو ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل قال چبا پاغوی باندی مصیبت راغې نو ویل بې چې اے موسی علی السلام تا ته چې د خپل رب د طرف نه کم شان حاصل دې داغه په بنیاد باندې زمون په حق کې دعا وکړه کو په دې ځل تا زمونه دا مصیبت لری کړو نو مونږ با ستا خبر اومنو او بنی اسرائیل بستا سره الیګو فلم ما كشفنا عنهم الرجز الى اجل هم بالغوه اذا هم ينكثون خو چې کله به مونږه داغوی نه خپل عذاب د سو وخت پوری لری کړو چې هغه وخت به هغوی په هر حال کې رسیدونکي وو نو په هغه ساعت به هغوی د خپل وعده نه واوړېدل فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين پس داغیتری مونږ بدلا واغستلا او هغوی مو په سمندر کې ډوب کړل ځکه چې هغوی زمونږ نخي دروغ ګڼلې وې او دا غینا بے پروا شوی وو و اورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الارض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمه ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون او داغوی پزے مونگا هاغ خلق چی کمزوری گڑلے شوی وو داغ ازمکی دا مشرق او دا مغرب وارسان کرل کما چی مونگا دا برکتونو نا ڈکا کڑی وا دا غشان دا بنی اسرائیلو پا حق کی ستا دا رب دا خیر وادا پورا شوا زکر چی اگوی دا صبر نکار اغستلے وو او دا فرعون او دا غو دا قوم هاگا ٹول حرسو چی جوڑا ول بای او پورتا بای خیجول مونگا برباد کرل وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون بني إسرائيل مو دا سمندرنا پورستل بیا هغوی روان شو او پلار کی په یو داس قوم ورغلل چې د خپل یو سو بوتانو سره مضبوطه مینه جوړه شوې و هغوی اویل اے موسی علی السلام زمونږ د پاره هم یو داس معبود جوړ کړه لکه څنګه چې د دې خلکو معبودان دي موسی علی السلام اویل تاسو ډېری د ناپوهتیا خبرې کوئ دا خلک چې په کومه طریقه روان دي هغه خو بربادېدونکي ده او کم عمل چې دوی کوي هغه سراسر باطل دی قال اغير الله ابغيكم الها وهو فضلكم على العالمين
بیا موسی علیہ السلام اویل آیا زستا ست پارا د الله نه سیوا بل معبود ګورم حالکه هغه هم الله دے چې تاسو لای د ټوله دنیا په قومونو باندې فضیلت در کړی دے وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ ربكم عظيم او الله فرمائے هاغه وخت رايات کړي کله چې مونږ د فرعون والو نه تاسو له نجات درکړو په دا حال کې چې تاسو به په سخت عذاب کې ساتلې تاسو زامن به قتلول او تاسو خزي به ژوندې پرې خودلې او په دې کې تاسو د رب د طرف نه تاسو لوی ازمیخت وو وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين مونګه موسی علیہ السلام د دیر شو ورځ شپو د پاره کوه سینا ترا وغفتلو او رستمو ورپسې لس ورځې نوري زیاتې کړلې د غشان داغه د رب مقرره مودا پوره سلويخ ورځې شوا موسی علیہ السلام چتلو نخپل رور هارون ته اویل چې ته زمانه پس زما په قوم باندې خلیفہ شوي او ټیک کار کوا او د فساد پیدا کوونکو په طریقه باندې مزه ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين او کله چې موسی علیہ السلام زمونږ په مقرره نیټه راغې او خپل رب ورسره خبرې وکړې نو هغه آرزو وکړه چې اے ربا مال د لیدلو طاقت راکړه چې زه تا ووینم الله فرمایل تما نشي لیدلې هو لګ دې مخامخ غر ته وګوره کو هغه په خپل ځای برقرار پاتې شو نو ته بیا ما لیدلې شي خو چې کله د هغه رب په غر باندې جلوه ښکاره کړه نو هغه یې زرې زرې کړو او موسی علیہ السلام بے ہوش را پریوتو چې کله په هوش کې راغې نو وی ویل پاک دیستا ذات زتا ته توبه وباسم او د ټولو نه اول ایمان راوړون کې زیم قال یا موسی انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی فخذ ما آتیتک و کن الشاكرين الله فرمایل اے موسی ما تعالی په ټول خلکو باندې ترجی درکړه او غره میکړه چې زما پیغمبري وکړه او زما سره خبرې وکړه نس چې زی تعالی درکړم هغه واخلا او شکر وباسا وكتبنا له في الالواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين دين رستو مونغا موسى عليه السلام لا د ژوند د هرې سانګې او د هر اړخ په حق لا نصیحت او خوازه هدایت په تختو باندې لیکلې ورکړو
او دامو ورته ویل دا هدایت مضبوط انسا او خپل قوم ته حکم کړه چې د دې دا بهتر مفهوم پیروي دی کوي ډېر زربا زتا ستا د فاسقانو کور او خیم سأصرف عن آیاتی الذین يتكبرون فی الارض بغیر الحق و این یروا کل آیت لا یؤمنوا بها و این یروا سبیل الرشد لا يتخذوه سبیلا و این یروا سبیل الغی يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين زبد خپل نه خنا دهغه خلق سترګي واړوم چې هغه پناهقه د زمکه په مخزان غټ غني خو کو هغه هر څنګه نه خوويني خو هیڅ کله وا په هغه ایمان را نه وړي کنی غلارا داغوی مخی تراشی خو پاغی با نزی او کو کگلارا ورطا پا نظر راشی نو پاغی بزی دا زکا چه هغوی زمونگا نخی دروغ اگنلی او داغی نی بے پروائی کولا والذین کذبوا بی آیاتنا ولقاء الاخرت حبطت اعمالهم هل يجزون الا ما كانوا يعملون زمونګه نخي چې چا دروغ وګڼلې او د آخرت د پېښې نه انکار وکړو نو داوی ټول عملونه ضایع شول آیا خلق د دینه بغیر سبله بدلا مونديشي چې څنګه هغوی کوي هم هغه سی باور سره کیږي واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين د موسى عليه السلام نورستو داغه د قوم خلکو د خپلو کالونه د سخی او شکل جوړ کړو چې دا غینه با د غوی د اواز پشان اواز راتلو آیا هغوی نه قتل چې هغه ورسره نه خبرې کوي او نه ورته په سکار کې لار خي خو بیا هم ترې هغوی معبود جوړ کړو او هغوی سخت ظالمان وو ولما سقط فی ایدیهم ورأوا انهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين بیا چې ورته د خپلې دوکه کېدو حال معلوم شو او وی قتل چې په حقیقت کې خمونګه گمراه شوی یو نو وی ویل چې خپل رب را باندې رحم ونکړو او مونږه معاف نکړو نو مونږ به برباد شو ولما رجع موسى الى قومه غضبان اسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي اعجلتم امر ربكم والقى الالواح واخذ براس اخيه يجره اليه قال ابن ام ان القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الاعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين د بل طرفنا موسی علیہ السلام د غصه او د غم نه ډک خپل قوم ته واپس راغی دراتلو سره اویل تاسو زمانه رستو ډیر خراب کار وکړو ستاسو دومره صبر اونشو چې د خپل رب حکم ته مو انتظار کړی وي تختې اوغورځولې او د خپل رور هارون علیہ السلام د سر ویختې راونیول او را اخکل هارون ورته اویل اے زما د مور زویا د خلکو زه د باو کړم او نږدې وا چې وجلې وې تو دشمنانو لا په ما باندې د خندا موقع مور کوا
او د دې ظالمانو د ډلې سره ما مشاملوا. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. پس دا غینا موسیٰ علیہ السلام اویل اے ربا ما او زما رور ماف کرا او مون پخپل رحمت کی داخل کرا تی دا طول و نزیات رحم کون کے. ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذله في الحياه الدنيا وكذلك نجزي المفترين. جواب ورتوشو كم خلقچي دسخين معبود جوړ کړي دي هغوی به ضرور د خپل رب په غضب کې گیریږي او د دنیا په ژوند کې به ذلیل وي. دروغ جوړونکو خلکو لا مونږ هم داسې سزا ورکو. والذین عملوا السیئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا ان ربك من بعدها لغفور رحیم. او کم خلق چې بد عمل وکړي او بیا توبه وباسي او ایمان راوړي نو یقینا د دې توبه او ایمان نرستو ستا رب معاف کونکې او رحم کونکې دی. ولما سكت عن موسى الغضب اخذ الالواح وفي نسختها هدى ورحمه للذين هم لربهم يرهبون. بیا چې کلا د موسی علیه السلام غصه سړه شوه نو هغو هغه تختې راوچتې کړلې چې په عبارت کې هدایت او رحمت وو داغ خلکو دپاره چې هغوی د خپل رب نه یریږي. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. أو هغو دخبل قومنا أو ياتنا سلي ددي دبارة فخكرل چه هغوي داغ سرا زمن مقرر شوي وقت لراشي هر کله چې دا خلک یوې سختې زلزلې راونیول نو موسی علیه السلام عرض وکړو اے زما ربا چې ستا خوښه وه نو مخکې دې دوی او زه هلاک کولی شو. آیا ته به مونږ ټول په هغه ګناه کې هلاک کوې چې هغه په مونږ کې یو څو بېوقفانو کړي وه؟ دا خو ستا یو ازمیښت وو د دې په ذریعه چې ته څوک غواړې هغه په ګمراهۍ کې اخته کوې او چې چاته غواړې نو هدایت ورته کوې. زموږ سرپرست خو هم تیه نو بس مونږه معاف کړه او په مونږ باندې رحم وکړه ته د ټولو نه زیات معاف کوونکی یې. واكتب لنا فی هذه الدنیا حسنة وفی الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابی أصیب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. او زمان دا پارا دا دي دنیا خیگر هم اولیكا او دا آخرت هم منگستا طرف تا رجوع کرا. جواب شو سزا خو چې زه چاله غواړم هغه له ورکوم خو زما رحمت په هر سیز باندې خور دی او دا به زه د هغه خلکو په حق کې لیکم څوک چې د نافرمانۍ نه ځان ساتي زکات ورکوي
او زما په آیتونو باندې ایمان راوړي. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي معه أولئك هم المفلحون. بس نن دا رحمت داغ خلقو حصہ دا چی پدے پیغمبر امی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پسی روان شی چی ذکری حغوی تا پخپل تورات او انجیل کی میلاوی گی حغا حغوی تا دنے کئی حکم کوی دا بدین من کوی داغوی دا پارا پاک سیزونا حلالوی او ناپاک سیزونا حراموی او داغوی نا هاغ جرمونا لری کوی کم چی داغوی دا پاسا امبار کلی شوی وو او هاغ بندونا پرانزی پا کم کچی هاغوی مضبوط تڑلی شوی وو نو کم خلق چی پا هاغ باندی ایمان راوڑی او داغو حمایت او امداد وکړي او پا هاغ رنا پسی روان شی کم چی داغو سر نازل کلی شوی دا نو هم دغ نجات مندون کی خلق دی. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم او آیا چی اے انسانانو زتا سو ٹولتا داغا اللہ دا طرفنا رالگل شوی پیغامبر یم چاغا دزمکی او دا اسمانونو دا بادشاہی مالک دے داغن بغیر بل خدای نشتا هم حقا جوندور کوی او هم حقا مرگ راولی نو بس ایمان راوڑے پا اللہ باندی او داغو پر آلیگلی شوی امی نبی صلی اللہ علیہ وسلم باندی چی اللہ او داغو حکمنا منی او پا آغو پسی روان شای امید دے چی نی غلار با بیامو مائے. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. د موسى علیہ السلام په قوم کې یو ډله داسې هم وه چې د حق مطابق به هدایت کولو او هم د حق مطابق به انصاف کولو. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم
انفسهم يظلمون او مونگ دا قوم پا دولسو خاندانو کی تقسیم کرے وو او دا مستقلو ڈلو شکل مو ورا ور کرے وو او هر کل چی دا موسیٰ علیہ السلام نا خپل قوم ابو غختلے نو مونگ ورتا اشارہ اکڑا چی فلانے گٹ پا خپل ہمسا اوہا نو پاہاغا ساعت داغی گٹنا دولس چنے راووتلے او هر ڈلی دا خپلو ابو ڈلو زی مقرر کرو مونگ پاہاغوی باندی دا وریزی سورے اکڑو او منو سلوامو پری نازی لکڑا خورای هاغا پاک سی زنا کم چی مونگ تاسو لدر کردی دی خود دین رستو چی آغوی سو اکڑل نو پا مونگی ظلم اونکلو بلکه پخپلی پخپل زان باندی ظلم کولو و اذ قیل لهم اسکنوا هذه القرية و کلوا منها حیث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين یاد کر هاغه وخت کله چې هغه ته ویل شوی وو چې دې کلی ته لاړ شي او هلته اوسه گئے او داغه د پیداوار نه د خپل رضا مطابق روزی حاصلوي او پتلو کې حتتن وای او د خار په دروازه کې د سجده په حالت کې ورننوځي مونږ بس تاسو خطاګانې معاف کړو او پنیکان خلقو با نور فضل کړو فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون حكم خلق چی پاغوی کی ظالمان وو هغوی ته چې کم خبره ویلې شوې وه هغه یې بدل کړه او نتیجه یې دا شوه چې مونږه د هغوی د ظلم په بدله کې په هغوی باندې د اسمان نه عذاب راولېږو واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون او د دوینا د هاغه کلی د حال تپوس هم وکړه چې د سمندر په غاړه آباد وو دوی ته هاغه واقعا ور یاد کړه چې د دغه ځای خلکو با د خالی په ورځ د الله د حکمونو خلاف ورزي کوله او دا چې میان به هم د خالی په ورځ داغوی مخې ته د اوبو سر لراتلل او د خالد ورزنه علاوه په نور ورزو کې با نه راتلل دا زکه داسې کېدل چې مونږ هغه د نافرمانی کولو په وجا په ازمیخت کې اچول و اذ قالت امه منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم او معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة الى ربكم ولعلهم يتقون او دیت دا هم ور یاد کړه چې هر کلا پاوی کې یوې ډلی بلی ډلی ته وویل چې تاسو داسې خلکو ته ولی نصیحت کوئ چې هغه خدای هلا کوي یا ورل سخت سزا ور کوي نو هغه ورل دا جواب ور کړي وو چې مونږه دا ټول هر څه ستاسو رب ته د خپل عذر پیش کولو د پاره کوو او په دې امید کوو چې شاید دا خلک داغه د نافرمانی نه ځان وساتي فلما نسوا ما ذكروا به انجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون
اخر دا چې کله هغوی هغه حکمونه بالکل هیر کړل کم چې هغوی ته وریاد کړی شوي وو نو چا چې د بدای نه خلک منع کول مونږ هغوی بچ کړل او باقی چې کم ظالمان وو هغوی ټول مو د نافرمانۍ کولو په وجه په سخت عذاب کې راونیول. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. بیا چې کله هغوی خپه سرکشۍ سره هغه کارونه شروع کړل د کومو کارونو نه چې هغوی منع کړی شوي وو نو مونږ ورته وویل چې شادوګان شئ ذليل او خوار. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. او یاد کړه هغه وخت کله چې ستارب اعلان وکړو چې هغه به د قیامت پورې مسلسل داسې خلک په بنی اسرائیلو باندې مسلط کوي چې هغوی له به بدترین عذاب ورکوي. یقینا ستارب په سزا ورکولو کې ډیر تیز دی او یقینا هغه معاف کوونکی دی او د رحم نه هم کار اخیستونکی دی. وقطعناهم فی الارض امما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. مونږ هغوی په ځمکه کې ټوکړي ټوکړي کړل او په ډېرو قومونو کې مو تقسیم کړل. څه خلق په هغوی کې نیکان وو او څه په کې د دې نه مختلف وو او مونږ به هغوی په ښه او بدو حالاتو ازمیل چې شاید هغوی واپس شي. فخلف من بعدهم خلف ورث الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. بیا دا مخکینو نسلونو نه وروستو داسې نا اهل خلق دا هغوی په ځای راغلل چې د الله د کتاب وارثان شول او بیا هم د دې معمولی دنیا فائدې راغونډوي او وایي چې امید دی مونږ ته به معافي وکړی شي او که د دنیا دغه مال ورته بیا مخی له راځي نو بیا یې په منډه اخلي. آیا د دوی نه د کتاب وعده نه ده اخیستلی شوي چې د الله په نوم باندې هغه خبره وایه چې هغه حق وي او دوی په خپله لوستلی دي هغه څه چې په کتاب کې دي او د آخرت کور خو بهتر دی د هغه خلکو دپاره چې د الله نه یریږي. آیا تاسو په دومره خبره هم نه پوهیږئ؟ والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. كم خلق چی د کتاب پابندی کوي او منځ قائم ساتلې دي یقینا د داسې نیکانو خلقو اجر با مونږ نه ضایع کوو. وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. دوی ته هغه وخت هم څه یاد دی چې کله مونږ غر وخوځوو او په دوی باندې مو
داسې را خور کړو لکه چې هغه یو چترې وا او دوی دا ګمان کوو چې غر په دوی باندې را روان دی او په هغه وخت کې مونږ دوی ته ویلی وو چې کوم کتاب مونږ تاسو له درکوو هغه مضبوط ونیسئ او سوچ په دې کې لیکلی دی هغه یا ساتئ امید دی چې تاسو د غلط رفتار نه بچ شئ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ أَوْ تَقُولُوا إِنَّمَا أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون أو أي نبي صلى الله عليه وسلم خلقتا ورياد كلا هاغا وقت كلاچ استارب د بني آدم دا شاگانونا داغوی نسلونا را اوخ کلیو او هغوی په خپلو خپلو نفسونو باندې گواهان کړي وو او دا تپوسی تری کړي وو چې آیا زستا سو رب نه يم هغوی اویل ضرور هم تو سمون رب یې مونږ په دې گواهی کوو دا مونږه د دې د پاره داسې وکړل چې چرته د قیامت په ورځ تاسو دا اونوای چې مونږه خود دې خبرې نه خبر نه وو یا دا اونوای چې شر خو زمونږه پلار نیکو زمونږ نه مخکې شروع کړي وو او مونږ رستو دا غوی دا نسل نه پیدا شو نو ولی ته مونږه په هغه ګناګرانی سه کوم چې غلط کارو خلکو کړي وو وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ ګورئ په دې طریقه مونږ نخې خوازه پېښ کوو او د دې د پاره پېښ کوو چې دا خلک واپس راشي وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ او اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا دهاغ سڑی حال بیان کرا چی هغو تا مونگا دخپلو آیاتونو علم ور کرے وو خو هغو دهاغی دا پابندینا زان اوستو اخیر دا چی شیطان ور پسی اولگے دو تردی پوری چی هغا پا گمراہانو کی شامل شو وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِن تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون کچری مون قختلی نو هاغل بمو دا هاغ آیاتونو پا زریا لور مرتبه ور کڑیوا خو هاغا زمکی طرف تا ٹیٹ پاتی شو او دخپل نفس پا خواهشاتو پسی روان شو نو حالی دسپی پشان شو چکو تو پی حمله اکڑے نو همی جبا زورندوی او کو توی پریک دے نو همی جبا زورندوی هم دغ مثال دے دهاغ خلکو چی زمونگا آیاتو نا دروغ گنی تو دوی تا دا قصے او روا کی دیشی چی دوی سغور و فکر اکڑی ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون دیر خراب مثال دے دهاغ خلکو چی زمونگا آیاتون دروغ اگنل او هغوی پخپل پخپل زان ظلم کوی من يهدي الله فهو المهتدی وَمَنْ يُضْلِلْ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ
چاته چې الله هدایت وکړي بس هم هغه نیغله را بیا مومي او څوک چې الله د خپلې راهنمایۍ نه محروم کړي نو هغوی ناکام او نامراد پاتې کیږي. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. او دا حقیقت دی چې ډیر پیریان او انسانان داسې دي چې هغوی مونږه د دوزخ لپاره پیدا کړی دي. دا هغوی سره زړونه شته خو هغوی پرې سوچ نه کوي. دا هغوی سره سترګې شته خو هغوی پرې قتل نه کوي. دا هغوی سره غوږونه شته خو هغوی پرې اورېدل نه کوي. هغوی د ځناورو په شان دي بلکې دا هغوی نه هم زیات بد. دا هغه خلک دي چې په غفلت کې ډوب شوي دي. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الله دخنو منو مستحق دي نو هغه ته په خنو منو سره आवाज کوي او هغه خلک پریک دی چې داغو په نمونو کې خودو کې د صحیحوالي نه ډډه کوي. څه چې هغوی کوي داغه بدله به ضرور مومي. ومن من خلقنا امه يهدون بالحق وبه يعدلون. زمون په مخلوق کې یو ډله داسې هم ده چې ټیک ټیک د حق مطابق لار خودنه کوي او د حق مطابق انصاف کوي. والذین کذبوا بآیاتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون واملي لهم ان كيدي متين. پاتشو هغه خلق چې زمونږ آیاتونه درو غړل دي نو هغوی با مونږه درجه په درجه په داسې طریقه د تباهۍ طرف ته بوزو چې هغوی با د ځان ناډو خبر نه وي. زه هغوی له مهلت ورکوم. زما تدبیر ډیر سخت دی. اولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنه ان هو الا نذير مبين. آیا دی خلکو چرته سوچ اونکړو د دوی په ملګری باندې د لیونتوب هیڅ اثر نشته. هغه یو خبردارونکې دی چې د بد انجام نه مخکې صفا صفا خبردارول کوي. اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء وان عسى ان يكون قد اقترب اجلهم فباي حديث بعده يؤمنون. آیا دی خلکو چرته د اسمان او د ځمکې په انتظام باندې غور اونکړو او د الله پیدا کړی شوی سسته هم په غړې د لسترګو اونکتل؟ او آیا دوی دا سوچ هم اونکړو چې شاید د دوی دا ژوند مهلت با د پوره کېدو وخت ته نږدې شوی وي؟ بیا آخر د پیغمبر د دې خبردارۍ نه وروستو بل څه خبره داسې کېدی شي چې په هغې باندې دوی ایمان راوړي؟ من یضلل الله فلا هادی له ویذرهم فی طغیانهم یعمهون. الله چې څوک بیلاری کړي نو بیا داغه د پاره نیغې لارې ته راوستونکې هیڅوک نشته.
او الله دا خلق پخپل سرکشی کی سرگردان اپریک دی. يسألونک عن الساعة ایان مرساها قل انما علمها عند ربی لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. دا خلق ستانه تپوس کوي چې اخر د قیامت هغه وخت با کله راځي ورته وایا ته دې علم زما د رب سره دی دا به هغه په خپل وخت باندې ظاهر وي په اسمانونو او پزمکه کې با دغه وخت ډیر سخت وي هغه په تاسو باندې ناسا پر راځي دا خلق د دې په اقلا ستانه په داسې طریقه تپوس کوي لکه چې ته داغه په لټون کې لګیا یې ورته وایا د دې علم خو صرف الله ته دی لیکن ډېر خلق د دې حقیقت نه ناخبره دي. قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. اي نبي صلى الله عليه وسلم دويت اوايا زد خپل ځان د پاره د څو نفع نقصان اختیار نه لرم الله چې سغواړي هغه کیږي او کچري ما ته د غیب و علم وې نو ما به د ځان د پاره ډېرې فائدې حاصل کړې وې او ما ته به هیڅ چرې څه نقصان نه رسېدو زه خو صرف خبردارونکې او زیر ورکونکې یم د هغې خلکو د پاره چې زما خبره ومني. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. هغه هم الله دی چې تاسو د یو نفس نه پیدا کړئ او هم داغه د جنس نه داغه جوړی جوړ کړه چې داغه سره سکون حاصل کړي بیا چې کله سړی په ښځه باندې ورخور شو نو د هغې یو سپک شان حمل شو چې د ځان سره به یې ګرځوو را ګرځوو بیا چې کله هغه درنه شوه نو دواړو په شریکه د خپل رب الله نه دعا وغوښتله که تا موږ له یو ښه شان بچی راکړو نو موږ به ستا شکر گزار یو. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. خوچی کل ورلا اللہ صحیح سالم بچے ورکڑو نہ ہوئی دوانو داغ پا دے بخشش او مہربانے کی داغ سر نور سوک شریک کرل اللہ دیر اچت او غر دے دا شرک دا حاغ خبرونا کمی چی دا خلق کوی. ایشرکون ما لا یخلق شیئا وهم یخلقون ولا یستطیعون لهم نصرا ولا انفسهم سنگ نا پوہ دی دا خلق چی دا اللہ سرا حغا سوک شریک کوی چی حغوی یو سیز ہم نشی پیدا کولے بلکہ حغوی پیدا کری کی گی او چی حغوی نا دا دوی مدد کولے شی او نا پا
پخپل د خپل ځان په مدد باندې قادر دي. وان تدعوهم الى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم ادعوتموهم ام انتم صامتون. کته سه دویلا نیغلاری ته دراتلو دعوت ورکړی نو دوی پتا سه پسې ندرځي. کتا سه دوی ته आवाज وکړی یا خاموش پاتې شي په دوانو حالاتو کې با دوی ستاسو دپاره یو شان وي. ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم ان كنتم صادقين. تاسو چې د الله په ځای نور ته आवाज کوي نو هغه هم ستاسو په شان بندگان دي. دا غوی نه دعا وغواړي او وګوري هغوی دې ستاسو د دعاګانو جواب درکړي که دا غوی په باره کې ستاسو خیالات صحیح وي. الهم ارجل يمشون بها ام لهم ايدي يبطشون بها ام لهم اعين يبصرون بها ام لهم اذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. آیا دا غوی خپیشته چی پاغی اگرزی؟ آیا دا غوی لاسونشته چی پاغی نیول اکلی؟ آیا دا غوی سترگشته چی پاغی اگوری؟ آیا دا غوی غگونشته چی پاغی واوری؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا اوایا چی را او غواړی خپل شریکان بیا تاسو ټول زما خلاف تدبیرونه وکړی او ما ته هډو مهلت مرا کوی. ان ولی الله الذی نزل الكتاب وهو يتولى الصالحین. زما حامی او مددگار هغه الله دی چې دا کتابی نازل کړی دی او هغه د نیکانو خلکو حمایت او مرسته کوي. والذین تدعون من دونه لا یستطيعون نصركم ولا انفسهم ينصرون وان تدعوهم الى الهدى لا يسمعون وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. د دې برخلاف تاسو چې د الله په ځای نور څوک رابلئ هغوی نه ستاسو مدد کولی شي او نه پخپله د خپل ځان د مدد کولو قابل دي بلکې که تاسو هغوی لا نیغې لارې ته د راتلو دعوت ورکړئ نو هغوی ستاسو خبره اورېدې هم نشي. په ظاهره خو تاسو ته داسې ښکاري چې هغوی ستاسو طرف ته ګوري خو په حقیقت کې هغوی هیڅ هم نه ویني. خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين. اے نبی صلی الله علیه وسلم د نرمۍ او د معافۍ طریقه خپل کړه د نیکۍ حکم کوه او د جاهلانو سره منخلا. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. كچري شيطان دي علم سوي نو دا الله نا پناو غواړا هغه هر سو اوریدونکو او په هر سو پوه دی. إِنَّ الَّذِينَ اتَّقَوْا إِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِّنَ الشَّيْطَانِ تَذَكَّرُوا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. په حقیقت کې چې کم خلق پرهیزګار دي دا غوی دا حال وی چې کله د شیطان د اثر د وجینا هغوی ته څه غلط خیال راشي نو فوراً را بیدار شي او بیا ورته د کار صحیح طریقه صفا په نظر راځي.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون پاتشو د دوی یعنی د شیطانانو رونا نو هغوی خو دوی په غلطه لار راکاږي او د دوی په بیلاری کولو کې هیڅ کمی نه کوي وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا قُلْ إِنَّمَا أَتَّبِعُ مَا يُوحَى إِلَيَّ مِنْ رَبِّي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر کلچے تی ددی خلق پا مخ کی سنخا یعنی موجزہ نہ پیش کوے نو دوی وائی چی تا دا زان دا پارا سخ نخ ولی خوخ نکڑا دوی تا وایا زخو صرف پا هاغا وحی پسی زم چی زما رب ما ترالی گلی دا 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 بصیرت یعنی دا پوہی رناگانی دی تا دا رب دا طرفنا او ہدایت او رحمت دے دا خلق دا پارا سوک چی دا قبول کری وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ کله چې قرآن ستاسو په مخ کې لوستل کیږي نو په توجه سره اورئ او چپ اوسئ خای چې په تاسو باندې هم رحمت وشي واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفه ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خپل رب سحر او ماخام یادوا پزڑ کی پاجزے او پیر سرا او پجب باندی ہم پر رو آواز سرا تو پہاغ خلق کی مکے گا چاہوئی پغفلت کی پرات دی آیت سجدہ ان الذین عند ربک لا یستکبرون عن عبادته ویسبحونه وله یسجدون بے شکا کمی فرختی چی ستا در رب پا حضور کی مقربی دی هغوی حس کلا دخپلی لوئے پا غرور کی داغو دا عبادتنا مخ نا اڑوی او داغو تسبیح بیانوی او داغو پا مخ کی ٹٹی اوسی